بیا ولیک توجہ بیا لاند زمان نو ملک چا چا دڑکی کی دڑ دی ماشاءاللہ پری چنن کم سے کم دا ہر چا پیج آئی ڈی بانی سی توجہ سی سی ستا دا جملہ الحمدللہ من استاد افغانستانی سملے تم رسول اللہ بہرحال قران پر ترجمہ و تفسیر سر ختم شو زبد علماء دیوبن من خادمان یو دنیا کے خلق دا پتہ نشتا کدا قرآن پر درس پوئی گا تو قرآن پر ترجمہ پوئی گا گے تب اکابر علماء دیوبند وائی بہترین انداز کے قرآن اور بیا قرآن چی در تخی داغی انداز جدا دے ستاسو توجہ کو ہم یو خبر خامو گوری با ادب با مراد با ادب با نصیب اور علماء دیوبند کی ادب دی او چاوی دلیل سے دی مائے چار سدی تراشا دا شیخ الادب سیف دا مدرسی نمم دار الادب دی دا زما د علماء دیوبند دا ادب نه خدا او که دا چا چې اسوک چې ادب نه پیژني او چې څوک ادب نه پیژني ادب نه کوي داغي د مدرسینم دارل ادب نه داغي د مدرسینم دارل فساد دي هغه ټول فسادیان فسادیان قوم جنگي خلق جنگي علاقه جنگي رونه جنگي بہرحال اصل ادب دی با ادب با مراد او ادب د پاره ډیره خبرې دي څه خبرې خلکو یو شانت کړم بل شانو کړ توجه پخوا نہ قرآن در سنا نو ترجمے والو خپکی گئے اللہ دستا ترجمہ قبول کی خو پخوا دا ترجمے میں نوی پخوا الا ماشاءاللہ چلا ناظر حفظان خو سپر کیوں نو خو خبری پختنو کی دا قرآن ادب قرآن لبے دو کپڑی ور کو لجی سے یو بدا قرآن قمیصو بل بدا قرآن غلافو بابا کمال ادب و خبری به پختنو پکول کی قرآن مجید کم سے پروتو دا کور دا کمری دا دروازی د درشل د پاسه به تخته ټکولی و هغې د پاسه به قرآن ایښی و دا دې د پاره چې موږ دننه بار کېږو چې قرآن زموږ سر د پاسه چې موږ دننه بار کېږو چې قرآن زموږ سر د پاسه د پښتون په کور کې به اوچت قرآن مجید پروت و نن ستا په کور کې اوچت ټی وی پروت دی د مسلمان په لاس کې به تسبیح وي ذکر به کوو ستا په لاس کې نن تسبیح نشته ستا په لاس کې ریموټ کنټرول دی ستا په لاس کې نن موبایل دی سنو غیر چې سو جوړ کړو ستا لاسو ته رسول خو تا د خپل پیغمبر پرمان غیر ته ونه رسول نن باطل لګیا دی ابل په میډیا باندې اتو خزو د عیسائی مذهب والا غی دا وی وی مونږ به هغه وخت پورې واده نه کوو خزو عیسایانو وی هغه وخت پورې به واده نه کوو سو پورې چې د دنیا ګډ ګډ ته مونږ عیسایت رسولی نه مذهب هم باطل دی عقیده هم باطل ده نظریه هم باطل ده سوچ هم باطل ده ہاں هلته ښځو دا غیرت وکړ عیسایت د دنیا ګډ ګډ ته رسو هغې پورې به واده نه کوو ستا اسلام حق دی ستا قرآن حق دی ستا مذهب حق دی ستا پیغمبر سچا ہے تا ته د تبلیغ والا وړه ستړی شه ته څلور میاشتې څه کوې ته سیروزی لنه تیارېږي ته سیروزی لنه تیارېږي ستا دعوت او تبلیغ حق او سچ دی دی که نه دی دی که نه دی تبلیغ والا نه د چانه وټ غواړي نه د چانه نوټ غواړي نه د چانه چانده غواړي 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 او زه به زموږ د علاقې یو تبلیغي دی تاسو کو نوم اورېدلی لیاقت میجر نوم هم اورېدلی وو زموږ د نوشیر او پیژنې که لیاقت میجر نه پیژنې سنتیس کلینډر خو به پیژنې د دې مشرانو سپین ګیر کېدی شي آی ډیل تیر شوي ځکه زموږ آی ډیل جدا دي اوسنی جدا دي ما سره په لاهور کې د ریوند په تبلیغ اجتماع کې لیاقت میجر میلو شو تک سپین پټکی والی وو کولی گیره تسبیح پلاس ما توی مفتی سیب فلم انڈسٹری کې په لکونو روپیاو ګټلی سکون راحت نو هغه مردارې پلیتې نه مې چې توبه وکړه د دعوت او تبلیغ لار مې اختیار کړه الله سکون هم راکړه الله راحت هم راکړه هغه جنید جمشید دل دل پاکستان جان جان وای اسنه چې سبا خلکو جوړ مولیان پاکستان نه منی دل دل جان جان الحمدللہ 14 اگست چې راشي زمون ټول علما راجم شو مون په بهترین انداز کې 14 اگست مناوو ز پخر سره د الله شکر ادا کوم چې 14 اگست هغه تاریخ دی هغه ورځ ده چې مون ته الله د انګریزان او د اندوان نه آزاد خطه راکړه یو آزاد حصہ راکړه اور پاکستان معرضی وجود کې راغی په دنیا کې دو ملکونه په نظریه باندې وجود کې راغلی یو اسرائیل دی اسرائیل دا د یهودیت په نظریه باندې جوړ دی اور په کل کائنات کې د ټولی دنیا اسلامی ملکونه ګوره پاکستان د اسلام په نظریه باندې معرضی وجود کې راغلی دی تاریخ سٹڈی کا صرف پاکستان
بنیاد داو پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا دبل یو اسلامی ملک دا بنیاد کی دیشی پاکستان زتانا تا پوسکم کم پاکستان چه دا اسلام پا نظر وجود کراغی پا اغا پاکستان کی چه دا اسلام خراب سو قدمو چطی اغیل اتکڑے پکار دیکھر دی پکار حوالات پکار دیکھر دی پکار تا خو چچا دا چا وینی دا پاکستان پا ازادے کی دا علماء دیوبند دا اکابر وینی دا پاکستان پا ازادے کی پرتی دی دا دی پا بنیادون کی 600,000 علماء دا جان نظرانا پیش کری دا تا دا اغا علماء دیوبند پر زندانو تات کڑے واچولی خوستا پا لاہور کی چا اغا زنان رووتی تا تا اغا زنان نخ کاری دی تا پا مفتی سردار بانے اے پیار اکر تا زا حوالات تا واچولم تا زا قید خانے تا ورسولم تا زا جیل تا ورسولم خو زنان تانا تا پوسکم ستا پاکستان کی چکمی خزی اسلام آباد کی لاہور کی روڈونو سڑکونو تا کراچے کی راوتی وی او اغی یو جملہ ویلی وا ہم چین کے لیں گے آزادی ہم چین کے لیں گے آزادی خدا بھی سن لے آزادی پیغمبر بھی سن لے آزادی اولیاء بھی سن لے آزادی دا بے حجاب خزی دا بربند خزی دا لغڑ خزی چہ سڑکوں تر ہوتے ہوئے اب پاکستان کی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دا بے حیا جگہ والے دا آزادے جگہ والے عقید پر حوالات نو عقید پر ہاتھ کڑے نوی چاگی پروڑنو دا چاگی والی چی میری جسم میری مرضی میری جسم میری مرضی ماور طویلیو چی توی میری جسم میری مرضی اوستا مرضی چلی گی ندا بیا بودے کیے گی والی داستا چی زوان شی او دا مخ دی راغون شی دا گنجی گنجی شی بیا دی دا مخ چی چڑکیے گی والی او تا چی وی میری مرضی ندا تور ویخت دی سپینی گی والی زبستا مرضی منم چھتا بودے نشے اچھے سوکے مشری کوئی اگا بالکل لا سبل شانتے شے دے سوشل آسما جانگیر اسنگا ملے آسما جانگیر وا آگا دا ہومن رائٹ ساو دا دی بیہایا دا خزو مشری کا ولا ما اتس پل زان تاو گورا پتا بلا سوک پیدا کی گی تا پکی لاچی شے 2021 والا دی روخیار دی ہر طرف تا دگا نکی ہر طرف تا لنک نزی دا دی دا تاسو کم خلق ہے او دا کدا ٹیم پاسنگ دا پر خلق عرص کئی خوش شریک حیات حیادار گوری شریک حیات حیادار با حیا با و با گوری ہاں کم خدج پا موبیل خبری کئی اگر سر سوک نکا تا تیار دی او زد تاتا ویم دا تاچی پا موبیل بانی گپ لگے اسلام وی لو آفٹر میریج تو ایجوکیشن خلق ہے کنا لو آفٹر میریج وادو کنه دا واده نه پس چې مینه شروع کې دا اسلام هم دی دا پختوم دی دا غیرت هم دی او انگریزان وی لو بیفور میریج شادی سے پہلے پیار واده لانه دا شیو دی و ظالم تو ایزی لوٹ دا تاو کم مور تا دی ایزی لوٹ کڑی دی پلار تا دی چرتا کڑی او اختار را روان دی اید که دلا کما جوڑا راو لیگم ٹو پیس که تری پیس مور لده چرتا یو لپٹا را وڑی دا وعدہ عبادت تھی وعدہ عبادت تھی سنگ چھ منز عبادت تھی تلاوت عبادت تھی ذکر عبادت تھی حج عبادت تھی عمرہ عبادت تھی صدقہ عبادت تھی جہاد فی سبیل اللہ عبادت تھی دعوت و تبلیغ گرد خطابت اسلوب دادی چھ جہاد یو گرم کر دینا مگر تیز بھائی او تبلیغ پوست کر دیں پا مزہ بھائی جہاد فی سبیل اللہ عبادت تھی دعوت و تبلیغ دا تیز ویری نشی دا بین شاہ لستاسو کلی درازم دا خطابت کورس بکو ٹھیک دا کو با لہذا وعد عبادت تی منز تلاوت ذکر حج عمرہ عبادت تی دا شانتی وعدم عبادت تی نمال لگ جواب راکی پا عبادت کی گانا بجانا ڈنگ ڈنگ ڈمانی لگان گلو کاران پنگ کاران ادا کاران راوستل پکار دی دا کم خلق چی پا ودون که ڈمان راولی لگان راولی ڈی جے سسٹم کئی گانا بجانا کئی دا عبادت پوری خاندادہ کنا دا اسلام پوری خاندادہ کنا دا قرآن پوری خاندادہ کنا دا زمان دا پیغمبر تعلیمات پوری خاندادہ کنا دا بڑا دا کنا دا اب یارا شباب را منز عبادت تی طریقے موجود دا ذکر عبادت تی طریقے موجود دا حج عبادت تی طریقے زمان دی حجی کیم کی ڈیوٹی لگی چاہ جان با حج کی سنگ بکی حج سے پہلے حج کے دوران حج کے بعد حاجی کو کیا کرنا چاہیے حج نمخ کی چتا حج لزی اس کو 7.5 لاکھ تاور رسید سو تاور رسید 7.5 لاکھ دا اور سعودی حکومت اعلان کو چی کرونے بیا تشریف راولی
حج بیا بند کر اپا لکونو خلکو چبا اللہ تجڑا کولا اگا جڑا گانی خط شو ادھا تمام کائنات انسانیت تجدہ ہدایت دعاگانی کولا اگا دعاگانی خط میں شو تول چاچے ٹارگیٹ تی مذہب دی تو گو رہا اندوان پا مودی کی دمرا شعور راغی چھ مندرونے بند کر اندوانو تی مسجدونو تا منڈی کے او زمان سیبان وی مسجد تلار نشو تانو خو اندوانو مخوش مارا اندوانو مسجد تا منڈی کر کنا منڈی کر کنا انڈیا والا مسجدون آباد کر کنا پزاریش کنا دا در تخی دا سوک سپکی او سپک درنی تو عز من تشا و تو ذل من تشا دا اللہ خی چی عزت میں چالا ورک ذلت میں چالا بہرحال منز نو حج کی مخ کی حج نو مخ کی پینز کارا کیسو دول نو ما پہلا کار پا حج کی دا دی نیت بٹک کی چی تو پا کم نیت حج لدی لگا تاس جواب را کے یو نیت دا دی اے کلا چین تزو کلا جاپان تزو کلا امریکی تزو مای رازیو چکار پا کی دا سعودی مو والا گوا دا چکارو لزی دا نیت ٹک دی او حج پا دوران کے پرز واجب مناسق اور دا حج نبات بسکے چی حج دیو کبیا براشی چی پا میارو پا بازار کی پا دکان غٹ غٹ اولی کی چی پلان کی حجی سے کرایا ناسٹور چی ساڑی خواجی دی خلق بخب پا سٹ کی وی دیل حج مکوا تاسو زمان پا علماء دیوبان کی مشر تیرشی اگر تا حکیم الامت وی سوکو حکیم الامت سوکو خبری دا تا حکیم الامت ولی وی تاسو پا دی دیر کم بازی علاقی پتانی مشوری دی تانا سواد کے بر تانا مشہور تھا تانوی صاحب چکم سے کیوں التا علاقہ وا بونا دا قصبی نمو او تانا بونا نو سر پیانو نحویانو پکی امبر چم بڑو کنو تانوی تی جوڑ شو تانوی تی جوڑ شو وی تانا بونا تا یو عالم راغی اشرف علی تانی سے بوی چی اگا عالم راغی نو دی عالم دا یو نتا پوسو کو چی کاکا ستا سنم دی اگا وہ تی چی الحاج فلانا ابل تی ستا سنم دی اگا وہ تی الحاج بلانا ابلتے کاکا ستا سنم دے اگو تے الحاج بلانا اشرف علی تانی سے بوچھ کل زمان نمبر راغی نمات دے مولانا سے بوچھ ستا سنم دے وی ما وطو چھ اشرف علی نمازی اشرف علی یہ غنور دوسری نیخ کر میں کیوں گور گور کر دیکھ رہے ہو سارے زندگی میں ایک مرتبہ حج ادا کیا تو الحاج الحاج کی رٹ لگا رکھے میں پانچ وقت با جماعت نماز پڑھتا ہوں میں نے نام کے ساتھ لگا دیا نماز خلق پوچھ چھ زمون اسلام کڑ زکوۃ حکیم ول امت وی دادہ امت حکیمو دادہ امت حکیمو نو حج عبادت طریقے موجود طریقہ یو جی سے حج نہ راغی ما تے جی سے حج دیو کو وی او ام ایک میں سنگ دیو کو وی خلق پکے دا کوٹی نہ تاوی درا تاوی دا ز پکے سیدھا سیدھا ملا علم را سیدھا سی مایا باسین تے ورو ور زولی سیدھا سیدھا را توجہ واد عبادت طریقے موجود دا واد عبادت طریقے طریقے اس پہ خبر لگی سپا کہ اس کا جمعات کی نہیں ہو پدی میں لڑی خوشحال ہے جنازگاہ دا ما تلک متوجہ شے من جمعات تزو امام نہ دروجے تپوس کو د زکات تپوس کو د حج تپوس کو د قسم قسم مسلو تپوس کو کنا او امام نہ دا تپوس کو چے امام سے استاد جی پما قربانی کی گیو کنا پتا قربانی کی گیو چاڑ زما پلاس کی تیرا قربانی تپوس کے دا حج تپوس دا عمرے تپوس کے جسے پختنوں خبری بری شاکو زب پداوی سندن تے امام سوک دی عثمانی سیب دی عثمانی سیب خوال امام دی سوک میں امام دی سید الحق قاری سیب کم دی تصدیق والا گراشا اما خوخکارا کن ظالم تا پتن سے مخالف ہے دے فرازے دل تل گراشا کار میں دا سارا دی ولی زد میار ام کد سمر باغیم ما ته متوجه شه توجه د د سو کال د امامت شو سلو دا سی امام سو شته چې دا غل غډیر عمر شي امامت کی مودي شي 14 سال تاسو لګ راشه ته لګ خوشاله بل دا چا عمر وخت شي السلام علیکم دل تلګ لري شفه شي څه کوي غزر کوم معنا ډیر زیات څه کوي دل تلګ لري ستا سلور کال شو د دې 14 سال شو تاسو د حج د عمرې د روجې د زکات تپوس کوئ زه پهله د مولي صاحب تپوس کوئ بیا تاسو نه کوم چې د یو سړي د زوی وادي او د مسجد ته راشي زنو یې تلم مس په تحیاتو کې خپل امام ته کینه چې امام صاحب زما د زوی واده دی ما ته په اسلام کې د زوی د واده طریقه وخیا په دې 14 سال کې دا تپوس تاسو نه چا کړی دی معنی مې وکړی چې تاسو ووري ته ونه ریده اوس ما ته متوجه شئ زما دغه شانتي مولیانو سره لګي داسې توجہ تچے یاد چادہ لور وادی
امام سیب دا پیغمبر لوریان سرور و سمرا زینب رقیہ ام کلثوم نور نظر لخت جگر جگر گوشہ فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء بالجنہ رضی اللہ عنہن پیغمبر سلور لوریان وعدہ کڑی امام سیب زما د لور وعدہ دی ما ته اسلام کی د لور د رسخته طریقو خیا دا ته پوس شکل او تاسو نه تاسو کوم ته چې د روجی ته پوس کې کنه پختونه تاسو ته ما ته متوجه شي ته چې د حج ته پوس کې دا لګروستو شي ناس تو کسان ته زه کارم لګروستو شي نور سمسته دماغ تسلسل به خراب کې نور سمسته نه ما ته متوجه شي ما ته بس کې نه مسم تاسو چې د حج د عمرې د زکات ته پوس کوي لګ جواب راکې د سوی د لور واده کې تاسو د امام نه تپوس کړی وو کړی مو دا واده چې سنت طریقه ده دا تپوس پکار دی که نه دی پکار دی که نه دی پکار اوس راز دی دیکھ زموږ خپله خوښه ده هندوستان کې هندو قبلې ته مخ کړی وو تبلیغ والو خبره تقاضې کوله زه متیازې به نه وایو ښه څه کول مسلمان راغی کیدای شي غیرتي مسلمان ثمر باغ د معیار مسلمان راغی هندوی ته د کالر نه ونیسو چې پاسه قبلې ته دې مخ کړې تقاضا کې مونږ په عبادت کې قبلې ته مخ کړو او تا قبلې ته مخ کړې تقاضا کې داسې وډبو داسې وډبو تو بګارې که چند دن بعد همغه مسلمان ناستې قبلې ته مخ کړې تقاضا کوي هندو چې راغې را منډې کړې د لرې نه ورته لاسونه داسې کړې چې اخلا پرون چې ما قبلې ته مخ کړې سم دې وډبولم سم دې برابر کړم نن دې په خپله قبلې ته مخ کړې تقاضا کوي مسلمان دې چپ ستا پکې سویمه ده زموږ خپله قبله ده که مخ کوو که شا کوو وخاندې زموږ خپل دین دی زموږ خپل اسلام دی زموږ خپل قرآن دی زموږ خپل پیغمبر دی مونږ اسلام پورې خاندو خیر دی مونږ قرآن پورې خاندو خیر دی مونږ ګیرې پورې خاندو خیر دی مونږ پټکي پورې خاندو خیر دی مونږ عالم پورې خاندو خیر دی مونږ مذہب پورې خاندو خیر دی ها ما او تا کې د پیغمبر تعلیماتو پورې خاندو خیر گروپونو کې شیر کړي په فرانس کې د پیغمبر په شان کې ګستاخي ونه کړي که مونږ ګستاخی کوو مونږ د پیغمبر د سنت او مذاق اړاو په غم او ښادۍ کې خیر دی خو چې فرانس کې څوک د پیغمبر په شان کې ګستاخی ونه کړي دا چې په فرانس او په هالینډ او په انګلینډ کې د پیغمبر په شان کې ګستاخی وشي بیرته مرد قلندر مرد مجاہد بنتے ہو سڑکوں چوکوں چوراہوں پر نکلتے ہو او ہو بڑی زیادتی ہو گئی پیغمبر کی شان میں گستاخی ہو گئی تج پوادہ کے ڈمان راوری دا گستاخی نہ دا تج پودن کی دا ڈی جے سسٹم کے دا گستاخی نہ دا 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 کور دا آواز دا کور نشہ دا گانو دا سندور آواز راضی دا گستاخی نہ دا دا بکی دا گنڈم تو بکی خو انشاءاللہ دیر کی نشتا دا پاکستان نہ بار دے مونگو ٹولا اولیاء کرام بزرگان دین تے وجنہ ما تا دا شریعت پابند یو دا قرآن دا درس ما تا تا معاملات خی اخلاقیات خی الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا پینزو سیزون تا اشارہ دا سوتا دین پینزو سیزون تا وی بورو دا نوٹ کول خبر دا سوتا وی اسلام پینزو سیزون نا عبارت تے اعتقادیات دیم نمبر معاملات دریم نمبر عبادات سلورم نمبر شیرنگ جاری ساتا یقانی سے صفاتکم اور دا پیغمبر زمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیم دی خو نبی کی دو سری سری آخریم دی نبیم دی اور قادیانی و تاخیری نه وی چې سړی مونږ کوي تلاوت کوي ذکر کوي حج عمره کوي د رمضان روزی نیسی د قران تلاوت کوي ذکر کوي حج کوي عمره کوي ګیرمشتا پټکیمشتا زمان نبی تا نبی وای خو اخیری نه وای مسلمان کی دیشی مسلمان کی دیشی کدا مونږ کوي بیام کافر دی کدا روزی نه ولی بیام کدا حج کړي بیام کدا پټکی والی بیام کدا د غټګیره بیام پتہ لگے دا زمون نبی نبیم دے اور نبیم دے اور نبیم دے اور ختم نبوت عقیدہ بھائی ختم نبوت عقیدہ بس دکی
ستا چې کم جماعت کم تنظیم سره تعلق دی په کم لیډر باندې مینه ان شاء الله چې د قیامت پر سوک چا چا سره پاسي هغه سره دی پاسي مونږ د الله مولیا سره پاسي امين او چې د چا شمه ټونکو خو الله دی هغه سره پاسي شمه ټونکو پیژنې پیژنې د قیامت پر د شفاعت بم لیډران کوي که پیغمبر بم کوي مال زما استاد تعارف زما استاد انٹروڈکشن زما استاد پہچان جماعت نہ دی زما استاد پہچان تنظیم نہ دی زما استاد پہچان پارٹی نہ دا ہاں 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 زما استاد پہچان کلمہ توئی بنا کنتم خیر امت رب نے صبر کا خزان لدری گیم ٹی اوخر لناس تلا ٹیم نشتا کنتم خیر امت نہ خبر یوں اجتماع راضی کنتم خیر امت دای نہ دی ویلی خیر جماعت خیر تنظیم پدی امت کے یہ چا چا کلمہ ویل دا کنتم خیر امت دا ٹول امت غرا دی ٹول امت ٹول امت ٹول امت پدی غرا امت کے یو پارٹی راضی کٹول راضی یو پارٹی راضی کٹول راضی یو پارٹی راضی کٹول راضی ما یو دا زد جماعت خبر نکم دا تنظیم دا پاٹو خبر نکم زد اجتماعیت خبر کوم زد جامعیت خبر کوم زد جمعیت خبر کوم سمجھنے والے سمجھتے ہیں زدہ جماعتوں تنظیموں خبر نہ کم ٹکڑو ٹکڑو زدہ جامعیت اجتماعیت جمعیت خبر کم تاسو پہ لغت پوئی گئے کہ نہ پوئی گئے بہرحال اجتماعی خبر کم ماتے ہو کس ہوئی ملا عمر انقلاب را وسط ماتے نجی میں ملا عمر امت تا مدرسے ورکڑی نہ بیوائے انقلاب مدرسے سر راغلے انقلاب انقلاب ماتے او کس ہوئی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ انقلاب را وسط ماوی نجی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دی امت مسلمتا مدرسے ورکڑی بیوائے انقلاب انقلاب ماتے او کس ہوئی دعوت و تبلیغ سر انقلاب را گئی ماتے نجی پتو نہ لگے ویسے نہ کافر میں کہ مسئلہ پورا ہو رہی اب پنجاب کے سڑی نے چاہتا پوسو کہ استاد سنم دے اغه وتے خدا خلق پر ابان دے قسم او ڈبو دیوتی ظالمانو پریمے دے پورنم دے تواخر نم میں خدا بخش دے مسئلہ پورا ہو رہے ما تے کسوی دعوت او تبلیغ سر انقلاب راگے ما وی نجے میر سے دعوت منم تبلیغ منم چل منم شب جمعہ منم شب اتوار منم گش منم مشورہ منم سلور میاش چ منم سال اندرون منم بیرون منم د مستورات کار منم منگل جوڑ منم جوڑ منم پرانہ کو جوڑ منم ایوبن مدرسہ نوا مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ بہو چ مولانا